السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ جوړ په خیر ستاسو پام راووم د شپندن رادیو تلویزیونز خبري ټولګي ته په پیل کې اسلامي امارت د ملی وای ل afar لا زیات کار وکړي کارپوهان د هیوات پر مختاج او سیاسي جوړښت د ملتونو په یوالي کې پګوتکوي اغوشتنه کوي چې اسلامي امارت د ملی وای تلا ډیر کار وکړي امارت اسلامي په دې ته جی دی پام لرنه وکي ته وزنی لار دي بړيا افغانستان ته دي بللتي والد خو دي واحد ملت جوړو د افغانستان په تړهو د ملګرو ملتونو راتن کې غونډه څخه غوشتني د رازر خوندان وای نړيوال دي د افغانستان په کورني چارو کې لاله سوهاني دا وختي او د سنځو حل د افغانان ترمنس کارګني زمو په نظر امن چوره او کمناسته چې پر اترنت کې چې افغانستان په اړه منیدا به تر دا چې دوی د افغانستان په داخلي چارو کې الله سوحه نمونه چې او هغه داخلي ستونزې چې د افغانستان د هغه خپل افغانانو تفریح اسلامی امارت تی خپل کابینه د سرپرستی ل دایری څخه ځان وباسي کتن کی وای اسلامی امارت ته اسوکړي چې د اساسي قانون له جوړې دوه ورست خپل کابینه ل <سؤال> سرپرستی څخه وباسي اسلامی امارت لغه ورسته په دې فکر وکوم چې مخیر بوسم کدی وڅېدو موږ مو مفادر خپل ژوند ته پاتاسو فکر کوم غټ لامل د بولم سې دی تر اوسه پوري سرپرست پاتدي وسام بشپړ خبرونه اسلامي امارت د ملي وال لپاره لا زیات کار وکړي کارپوهان د یو هیواد پر مختاج او سیاسي جوړښت د ملتونو په یوالي کې بګوتکوي دي وايي اسلامي امارت په هیواد کې د مشت قومونو پر یوالي او منسجم کېدو کار وکړي د غراز دی د نړيوالو پر وړاندې د افغانانو ملي والي خورا ډین بولی د نظرخواندان زیاتوي د نړيوال رسميت پیژندني سربېره پکور د نه حکومتي جوړښت او د هوا د آبادی لپاره په وانان یو مليوالته ارتيالري افغانان له تیر وصوله سیسو رئیس زیاد زوري دلي چې اوس مهال په ټوله کې ملي یووالي تارتیا لري کار په هان وايي او هواد هغه وخت پر مخته کولې شي چې ولسونې یووالي ولري دوی د اسلامي امارت نغختنه کوي چې په کور د نن نه د هواد د میشتو قومونو پر یووالي کار وکړي تګ راز دوی ټینګار کوي چې د نړيوالو سر داډی کو او سیاسي تعامل لپاره د افغانان ملي یووالي په پراخه کچه تاثیرات لري چې په خبره د دې ملي یووالي لپاره د کار وشي څ دې پاسه تنڅ چلوي ښکار د ګوندوی هوادو او د نړیوالو هوادو له خوا زه خپل شوی هاو د دوی د سياسي هدف او قرباني شوی موسنو امارات اسلامي په دیته جدي پام لرنو کېچ یو ځنی لار دی بړیا افغانستان ته دی ملت يا والده او د یو واحد ملت جوړون دي نو په دې اساس کډي د شيته علاقه مند او ژوند بي دوی بیت بلسپزان باندې را ټول کی دغه شوراګان دي همغه ولایتو کې چې جوړي د مغو ولایتو استاد دي همغه ولایتو علمي مليش ستونه دي د دې شوراګان د شوراګانو کې ځان سره یو ځای کی, کی. ترڅو وکول شي هغه دورګ دغه شورا خپل ولست دی هیوادراتونکي لپاره سمې مشورې دی دا یو نیو اقدام دی فقټ یوازینی لیو کچیز ما دا د دې کې باید ټول طالبان یا ولا صایبان یا مولای صایبان نه وي باید ټول ولوس دغه شوراګانو کې د دوه استادو ټول ولایته کې باید برخو دا دې ترڅنګ یو شمیر نور بیا پا وای تېر تا په پام سره ووس محل په هیواد کې په پراخه کچه ملي یواله رامنځته شوی او ټینګار کوي چې یو شمیر بهرنی هیوادونه نغواړي چې افغانان په یووالي کې شوند وکړي دوی وایي زین هیوادونه هڅه کوي چې بهرنۍ هیوادونه ته د افغانستان انزور په ناور ډبنه وخایي خدای <تصفح> دې وکړي چې د بلکنه افغانستان په مثبت اړخونو کې د پاپ ونه وردی والبته کو سوګورو خلګ د پاکستان په پا باب باندې منفي حرکتونه کوي هغه ته مثبت وایي د افغانستان په ګټه وي بلکې کوم څم ډوګورو په پا پاکستان کې پاک لري اړتیاج مسکنات دربدري او د ادب رسمیت موضوع او د تجارت موضوع او د خارق خلقو چې دلته په افغانستان د باندې زمبناد او ټول ورته برابرول دا هغه ټوله هغه شادي چې د بل پی شادي د افغانستان دا په بابل باندې او افغانستان چې دی هغه د د افغانستان حکومت د بندابې سره مخکوي او د افغانستان په ګټه دی د افغانستان په تاواني په تاسې حال کې چې د اسلامي امارات پرات اکثر په ټول هیواد کې د زور واقعي جزيري ختمي شوی هم دا راست په کور د نه چارواکو په وار وار د ولسونو پر یوالي ټینګار کړي دی په دې لړ کې د کورنۍ چارو سرپرست وزیر د ملي یوالي په موخه د هوازینو ولایتونو ته هم سفرونه ترسره کړي او د قومونو پر یوالي ټینګار کړي دی ټاکل شوی په راتلونکي نږدې ورځو کې ملګري ملتونو د افغانستان پاره ناصا تر سره کړی په هم دي اړه د چارو شنن کې وای ملګری ملتونه دي د افغانستان روان وضعیت په پام پا سره خپل غوښتنې مطرح کړې دي وای نړيواله ته پکار ده چې د روانو سنزو د حل او د راتلونکو کڑکیش د مخنیوي لپاره دي نړيوال مسایل د خبر لالهري حل سي اوغشتنه کوي چې بهرنیو وادونه دی د افغانستان په کورني چارو کې له سوهنه کوي دا په لاسحال کې د چی دا ناس د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا دراستونکو اونې د غونډې په درشل کې د پیراخو سلام مشورو په چوکات کې سوي د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو راتلونکو غونډه کې د د هیواد پټاو مهمه پریکړه وکړلې شي تمه دا چې په نګدي راتلونکو کې د ملګرو ملتونو سازمان د افغانستان په اړه غونډه جوړه کړي کارپوهند د دی غونډه په اړه وی ملګری ملتونو د افغانستان روان وضعیت په پا پام سره خپل غوښتنه وړاندې کړي دویوی نړيوالو ته په کار د چی د روانو ستونزو د حل او د راتونکو کڑککېج د مخنیوي لپاره د نړيوال مسایل د خبر ولاري حل کړي او غوښتنې کوي چې بهرني هیوادونو د افغانستان په کورنۍ او چارو کې لاسوهنه نکوي. یې نماینده نما چې افغانستان کې د افغانستان د اسلامي نظام د امارت اسلامي د بهرني چارو لو وزیر سره ته مشوري په توګه ناست تر سره کلشت راتلونکي چې د امنيت چوره د افغانستان په اړه باندې خپل متحدینو سره ناسته لري زموږ په نظر امنيت چوره او کما ناسته چې پر راتلونکي کې د افغانستان په اړه باندې ده به تر ده چې دوی د افغانستان په داخلي چارو کې الله سبحانه ونوونکی او هغه داخلي ستونزې چې د افغانستان دی هغه خپل افغانانو ته پرې افغانان او ته یا د افغانستان اسلامي نظام ته فکار ده هغه ستونزې چې مشروع ستونزې مشروع وختنی د ملت او د نړیوالو دي هغه سره د خبرو د مذاکراتو لاله لري دغه ستونزو ته د حل لارې پیدا کی ترسو مونږ له دغه وضعیت نه نو سني حالت ناروز او د نړي او د سمي هيوادنو سره ختامل ولرو ترسو زمنګ اقتصادي مشکلات د تل لپاره حل شي همدارز مودورند يونما په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د مرستندوی ماموریت په خپل ایکسپانډ لکلي چې دا نهسته د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د راتلون کې اونې د غونډې په درشل کې د پراخو سلام مشورو په چوکات کې شوي د ملګرو ملتونو امنیت شورا به راتلون کې اونۍ د افغانستان د وضعیت په اړه یو غونډه ولري او درغه د تعامل لپاره متحده ده او غړي د دا ډډمنکړي چې د ټولو افغانانو غږونه واوري دلشي دغراز د نظر خاوندان ټینګار کوي چې د نظر اختلاف باید د خبرو او ډیپلوماسي له اڑخه حل کړي شي د دوی پرواینه په سیاسي ډیالوګ کې تر ډیره پورې د هیوادونو غټي او ارزښتونه په پا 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 پام کې نیول کیږي چې په باوري ملګری ملتونه هم باید افغانستان غټي په پام پا پا کې ونی سي در تقابل سیاسي عدم تعریف منافع مطرح بحث است امروز هم اگر صحبتҳои پیرامون اوځای افغانستان انجام میشه حل اختلاف نظر استلریک گفتګاو او تفاهم همیشه کې یو ځای حل ورک نتیجه برسره کیسهบทҳои هم کسرپرست وزارت امور خارجه داشته تپ انکه آینده بر مبنای تعامل را رقم خواهد زد د دا پداس حل کې د چ استامي امارت تل ویلي چې له ټول هیوادونو سره کې اړې کې غواړي او په کار د چنړی هم په دغه برخه کې تعامل ته راوړان دي شي اسلامی امارات دی خپل کابینه سرپرستی ل دایری څخوا وباسي کارپوهن واید د دوو کنو پتیره دو سر اللهم د ليو پریکړو او سنزو د هل لپاره اسلامی امارات نه دی توانې د لچاساسی قانون جوړ کړی دوی زیاتوی اسلامی اماراتی هڅه وکړه چې د اساسی قانون له جوړیدو سره خپل کابینه له سرپرستی څخوا وباسي د دې په وینا دم غړی اساسی قانون ته ارتيیا چی په خبرې د ستونزو د حواله لپاره باید په دغه برخه کې عملی ګامونه واخلئ سي دغه راز د نیوکه کوي چې په ترکی اساسي قانون, قانون تر ډیره پر د قانون جوړون کله خاطر پر شولاند کیدو خود د نیو اساسي قانون پر جوړښت او بشپړ عملی کیدو یې ټینګار کوي په منظم دول د چارو پر مخول له لپاره دی په افغانستان کې اساسي قانون جوړ کړل شي د نظر خووندن وی استامي امارات د دوکلونو په تیري دوسرونه توانې چې د استونزو د حل لپاره اساسي قانون رامنستکړي دوی غوښتنې کوي چې استامي امارات د ژر ترجمه اساسي قانون جوړ کړي چې لمخي د حکومت سرپرست کابینات د سرپرستۍ لیديري څخه ووزي کار په هنيو کې کوي چې په تیر کې اساسي قانون ترډې را پوري د قانون جوړون کولو خاطر په خولاندې کېده چې په خبري استامي امارات د په دغه خبره کې عملی ګامونه پورته کړي ا پکړ کوم زوایم سرپرست ولی تروسه سرپرست فاته ده کلسی په دوه کې وکړه وسبه پکړ کړي یومې سمترم اسلامي امارت په دې توافق کړی وسته به کابل تنین نوزي او دلته غوړه د غوختی وشه ټول شموله افغان شموله ټول شموله او بین الافغاني مذاکرات به شروع کیږي نو دې له فارسي اغا دلته خلاراله اشرف غنی او د خلق اللهړو نو اسلامي مرته لغوه ورسته په دې فکر وکوشم خیر بوسم کدی وخته د موږ مو وفادار خپل ژوند ته فاتسو فکر کوم غټ لاملم دا بولم سيدي تر اوسه پوری سرپرست فات دي نو ډیر وختونه فکر کوم ما غته د نور نګورې باید لا سرپرستي او او موږ رسمندي حکومت دغه کیات دي چپ کې نه کیږي نو سرپرستي نه راټ نه کی دي باید د حکومت اعلان کی او دغه قانون خبره کیږي اساسي قانون پیکر کوم دغه اساسي قانونم کله چې موږ په جمهوریت کې کاتو اساسي قانون مدرلو خوغه اساسي قانون ته خلق او جمهوریت خلق وفادار نه وو بعضي داسې شرایط سره ټکر موضوعګانی وې چې هغه د دې د کول نو اسلامي امارت فکر کوم ډېر دې ته اولیتور کوي چې قرآني قانون ته آسماني قانون ته الهي قانون ته اولویت ورکړي نو فکر نه کوم چې په جبرخه کې دي اسلامي امارت یو بل قانون جوړ کړي درحاله کې پرې قانون ته ضرورتسته د پیپ که په پروتګانوند لاندې دي پرې قانون باندې پر کار وکړه د غرازیو شمیر نور بیا وایي چې په کومو هیوادونو کې چې اساسي قانون, قانون شتون ولري معلومه ده چې حکومتونه سرپرستوي خو زیاتوي د قانون پښتون کې کولې شو چې حکومت رمنستکړو دوی هم درنګ د دا سرپرست حکومت په چوکات کې دا نړيوالو قراردادونو په لاسلیک باندې هم نیوکه کوي د کشور کې قانون اساسي نه وشه تبیس حکومت ها سرپرست می باشن. ما اول یک قانون داشته باشیم که از روی قانون اساسی حکومت ها تشکیل شوند و این باید بدانیم که تا حکومت سرپرست است ما هیچ قرارداد بین المللی را اصلا حق نداریم که بکنیم خاطر که ما وزیر نداریم سرپرست وزیر داریم بنان قانون اساسی و یو حکومت اصلي کې به خاصه مردم افغانستان باشه او د شرایط فعلی یو ضرورت اتمیس د یاده ونور د چې د څوارلسم کال د وګی پښپړسم نیټه د استامي امارت سرپرست کابینه اعلان شوه چې هیڅ میرمنو پکې حضور نه درلود په دې دوه کلن مزل کې تر اوسه پوري د هیواد د وزارتونو چارې د سرپرست وزیرانو لوري اداره کیږي هغه ریډنيویچه د استامي امارات چروکی ډاډ ورکړي چې د یو شورا له جوړېدو د اساسي قانون له تصویب او د حکومت ولۍ د زین او نورو چارو په بشپړیدو سره د استامي امارات کابینه رسمي کړل شي د مالیو چار وزارت مالی وزارت 12 میلیارډ افغاني تخصیص ورکړ شوی چې و میلیارډ مصرف شوی دی د شهیدانو او مالیو چار وزارت مسولین وایي د 12 میلیارډ افغاني مالی وزارت ورته تخصس اور کړي چې په وینا تر د امله 1 میلیارد کونکو اعتماد او ماليته ورکړي او پاته 15 میلیارد نوري هم د پلان مطابق د هیوات په ټولو ولایتونو کې مستحقین ته ورکول کیږي چارواکي په دغه وزارت کې د شفافیت خبره کوي او د تیر جمهور نظام د پاته وارثو کونکو اعتماد او ماليته په اشاره سره وایي اسلامي امارت مکلف دي چې ټولو مستحقین ته پر وخت خپل امتیازات ورکړي د شهیدانو او مالولینو چار وزارت مسولین واي اسلامي امارت ژوند چټول مستحق ته پر وخت خپل امتیازات ورکړي دوی واي مالی وزارت ورته 12 میلیارد افغاني تخصیص ورکړي چې په خبرې اوس مهاله تر و میلیارډ افغاني پر مستحقین ویشلې او پاتې نور هم د ویشلو په حال کې دي دوی ټینګار کوي چې اسلامي امارت په دغه برخه کې د کارونو د پرمختګ او چټکټیا په موخه زیاتې هلی زلي تر سره کړې دي مسولین ټینګار کوي چې په 1 میلیارد افغاني د وزارت د رهبرۍ د پلان مطابق د هواد په ټول ولایتونو کې پركونډو یتیمانو او مالو لینو ویشل کیږي د سفر لسو دوه کال سيز مشکم جریاناتي یعنی غله وختي د کال لپاره څخه شروع دي جریانات هاغه د د وزیر شیدان مالولي نشار وزارت د نيازمندی مطابق د محترم مالی وزارت له لخوا تخصیص را کول سوي دي 21 میلیارد دغه 21 میلیارد دا پرداخت هم په مرکز او هم په درویش ولایتو کې جاری دي 400 پورې اوو میلیارد مصرف سوي دي د قانون او د طرح مطابق او متباقی 15 پنزلس... 15 میلیارد د ورکه په حالت کې نو هغه به ان شاء الله د کار تر پای پور با ټول مستحکمو ته د طرح یا مقرره مطابق هغه خپل مساعادتونه ورسېږي دا غار از مسولین هغه اندیخنی او شکایتونه ردوي چې غواکه د تیج جمهورری نظام کونډي یتیمانو او مالولینو ته د شهیدانو او مالولینو وزارت خپل امتیازات نه ورکوې دوی ټینګار کوي هغه کسان چې پريختنی ته مستحق دي که هغوی د هر ولایت او یا سیمې ووسي پر وینا اسلامي امارت دیو مسول نظام په توګه دوی ته باید خپل حقوق ورکړي دا تورونه به په کلا करत کو هتا که زه یو قوي دشمن به هم دا خبرونه منه دمر بی احساسی او دمر کشته والي په شا کېني اسلامي امارات د ټول افغانستان مسولیت په غاړه لري نو اول خو غزمش کوم مقرره او قانون شدی یغه د هیواد د ګران هواد د ټول معلولونو او د شهدا او د ورسو د 파ردي په غو کې دا زینسته چې د پلانکی ولایت یې تېمانه مالول مالول بنې نه امکان لري او نه دا پکښيدي چې دغه تنظیم یا دغه دغ ولایت یا دغه کلی مالول بني دا هیڅ امکان نه لري یتیم یتیم دی هغه د کډ ګران هوا د هر سیمه د هر ولایت مالول مالول دی هغه د کاغه کډ ګران هوا د هر سیمه سره تړلې د موجوده حکومت یا نظام یا دولت ومرسته ارتيال لري حکومت دولت په مسولanato کې بیا د مرستې لاس ورو غزي دا په داسې داس حال کې چې د شهیدانو او مالولینو چارو وزارت دروان کال شپږ میاشتنی معاشات هم د وزارت اړوند مستحقینو ته ورکړي دي غوښتنې ده چې یاد وزارت د جمی پراتکسر کوندو مالولینو او یتیمانو تخپل امتیازات پر وخه ورکړي تر څو لستونزو وژغورل شي له تاجکستان هیواز سره د افغانستان اړیکشې دی د سرحديو قومونو او قبایلو چارو وزارت سرپرست مولا نورلا نوري شمالي ولایت ته د خپل سفر په وجد کې په قندوز ولایت کې د تاجکستان هیواز سره پر پټا پر لجر خان بندر څخه د کتني پر مهال ویلي چې تاجکستان هیواد سره سیاسي ترانزيتي او تجارتی اړیکشې دي شغلې نوري شمالي ولایتونو ته د خپل سفر مخه په یو ولایتونو کې له قومونو سر سره د هم جغي غونډي د بندرونو سارنه او له ځای مسلمین سره قتل یاد کړی دی د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت سرپرست مولا نور الله نوري شمالي ولایتونو ته د خپل سفر په موخه په یاد ولایتونو کې له قومونو سره د همغږي غونډې ته بندرونو سارنه او له ځای مسولینو سره کتل یاد کړل نو مو وړي له شیرخان بندر څخه د کتن پر محل د یاد بندر پاړه ویل له تاجکستان هیواد سره سیاسي ترانزيتي او تجارتی اړیکې خېدي د غونډې هیواد د تاجکستان سره مو حسنره او بیتیا او شبر خورده او مجاهدین او مرګور او مسولینو دلته حساس کړی د سلف خپل غونډیان سره خپل لغه د اصول مطابق چلن وکي او حسنه روابط ولري حتی په وسینی شریعت کې هم د غپل ل بندي لا رحلاص د موجوده تاجکستان تر مابین د مشرانو او د تجارتو تاجرانو ربطه امد له دوړ خو ځخه کډکم چاستونځ ورټیاوي د دوړ خو ځخه په اسانتیا سره د خلکو مشکلات حل او زه مشترنه دې ځخ سره نو وکړله هربا بزخ ان شاء الله العزيز مطمئن یو خپل هیوادل هیوادل ته دغه دروازه او د بندر ځخه فرايت مننه وکړه دا سرحدونو قومونو او قبایلو چار وزارت سرپرست ویل د کلونی پلان مطابق د خلکو د ستونز او اوريدو په پا پار ولسی خلکو سره لنګدي ګورو نو موري زیات تکړه چې د سفر بل موخه د هیوادل سرحدي سیمو ځخه د نگدي لید نه هم دا تر څو ستونزې لنګدي وڅاری شمال ولایت وخد مجدراته هدف داوسی په شمال ولایت کې مجرخه بل د پلان مطابق سره توې وزارت په چوکاټ کې غونډه وکوزه قومي مشرانو سره متنفذینو سره علماي کرامو سره حتی عامه مجاهدینو سره ووینه د خلکو سره نزیبه حسنو مجلس وکول وکړه څنګه سمج سالانه پلان دی او دا درس هم سره حدات څاکم بندرونه دي یا رسمي دروازي دي لکه دوی ورځې مرکزیم اخاته حق نه بندر ولیدین د کور مدحراتان بندر ولیدي نمو شرحان بندر ترا تک په دیالوتی مړه د لاري لنيزه څخه چر نه وکړو او د دروازه او سپري نقطه په حدود کې کوم مشكلات نه مجاهدینو سره لنيزه څخه بحث وکړو دا په تاسه حال کې د 4 تا په پام سره اوس مهال د هیواد سرحدي ولایتونو تر ډیره پورې په امن کې دي غوښتنه د دې چې اسلامي امارت د هیواد زمکاني بشپړتیا د ساتلو په مخه د سرحدي ولایتونو څخه پجدي توګه ځار نه وکړي اوس هم د افغاني پر وړاندې د څو بهرني اثروبای د هوا حالت د خپل ټولو تخنیکي او خبریام کاران څخه فمنې داوه د ژوند خبری ټولګه تربیا شوو